عبد المصغر صاحب داستان دي او عمر دي څومره دي شپږش کاله او روسه د کوم دی اوسیدونکی مومان دې کمیټه قاضي میټه قاضي نهسته او دا کار د کوم وخت نه کوي دینه بس دا کال یو نه موش کال یو نه دی وشه دې کی گزاره کیږي بس دا آیا صادر کرا پټی د بس الله تعالی په دې رزق در کوي دا او مان سه ورې دې دي چې تو عالم مو بس الحمدلله علم دې مکمل کړی دی او مونږ او داس په خپل کولای شي الحمدلله مونږ او داس لکه دا یو غټ نعمت دی تاسو یې ستې دی اے الله لکه څنګه څنګه دا هیڅ مفهوم دی لکه دنیا په معاملې کې دا ځان نه کاټه کو او د دین په معاملې کې دا ځان نه پوره کوي اواز یې صحیح دا په څه څه پیغام ورکول غواړي د خلکو لا چې دا خلک دا د فتنې دور روان دی او څه په کار دی مګلا بس دا فتنې دور کې څنګه نبی علی السلام حدیث مفهوم دی کنه وای چې کله قیامت را نږدې شي نو دا فتنې به د سیرا وریږي چې څنګه تسبیح دا نه جماعت شي او دا تسبیح د دیتار نه راوړي کنه نو فتنې به یو بل پرسې دومره راوړي یو بل حدیث مفهوم کې به دا راځي چې لکه وای اخرت ته قیامت ته نږدې دور کې هغه سړی به کامیابی کم شي لکه منډیر والا نه به د ګرځېدو والا ډېر کامیاب وي او د ګرځېدو والا نه به را ناس کامیاب وي او ناس نه به چې دی کور کې چې کوم ناس وي هغه به کامیاب وي نو چې ځان څومره راټول کړې د دنیا نه نو کامیاب وي د دې فتنو دور کې من څه بس دغه دغه دی چې خپل اخرت تیاری وي او دغه رنګې چې څومره موږ نه مرسته کېږي او خصوصاً سبا چې کوم دا د فلسطین حالات روان دي ځکه چې یو بل حدیث مفهوم کې راځي نه بیر سلام اجدا فرمای چې مسلمان د یو جسم په شان دی که دا هغه ګوته خوږېږي نو پوره وجود یې خوږېږي نو که موږ خپل ځان ته فکر وکړو که فلسطین په دغه منګړه نه خوږېږي دا برادر عبد الصمد صاحب مصور عبد المصور صاحب الحمدللہ دا میٹھی دری نو سیدن کے دے او قاضی انوبانی مشہور دی او دا الحمدللہ علم پورا کرے عالم ہم دے او دا چا محتاج ہے تے نہ دے پتہ ما دے چا دولت تے نہ دے پتہ ما خپل محنت مزدوری کئی دا غوڑی تے کم دے نہ راوڑی تے دا سے گلگت نہ راوڑی دا غوڑی تے گلگت نہ راوڑی دا خپل مسواکونا او پدی زندگی بانی اغا ډیر خو خوشحال او آباد دے نو دا شان دا دے عبرت دا پارا اللہ تعالی منگ دا یو دا سی یو فرشتہ ملاو کرلا چی اغام دا غوائی چی دا فتنی دور دے دا ذکر و اسکار نہ کار واخلی او دا صبر و تحمل نہ کار واخلی او دا دین پو کارونو کے دیر تاسو مخ کلال شے و خدمتون او دا غو کئی او دا انشاءاللہ و رحمان منگو دا سبیم ملاوی گو بیبو ملاوی گو او دا پارم دواگانی وکل منگ دا پارے مو کئی